بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمد الشاكرين، الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وشفيعنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين. قدر من أوريدونكو دجوان دلاري دخبر ونمي نوالو، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ستاسو رفتيا وخشالي دا پاك ربنا غوالم، په دې هیله چې د صحت او عافیت جامع پر تن ولرئ او خوشحالي مو په برخه وي. دا دی زه محمد یاسین فهیم د ژوند د لارې د خپرونې په وړاندې کولو کې ستاسو په خدمت کې یم. زموږ د نن ورځې د خپرونې موضوع بیا هم د خوش پیغمبر خواږه قمنداران. د رسول اکرم صلی الله علیه وسلم د جلیل القدر و صحابه و کرامو څخه یو لوی صحابي او یو لوی سپهسالار، د اهواز د سیمې لوی سپهسالار، حضرت سلمه بن قیس رضی الله تعالی عنه دی. د ایران د اهواز ولایت یوه سخته او غرنۍ سیمه ده. دا سیمه د ایران او بصرې د پولې ترمنځ موقعیت لري. د خلفاو راشدینو په دور کې دلته یو جنګیالی او زړور قوم اوسېده. د بصرې ښار نوی جوړ شوی و چې د اسلامي لښکر لپاره یې د یو مرکز حیثیت درلوده. له دفاعي لحاظه دا ډیره مهمه سیمه وه. مسلمانانو ته له ایراني پوځ څخه د ژغورلو لپاره یوه لار پاتې وه، هغه دا چې د اهواز سیمه د مسلمانانو تر قبضې لاندې راشي. امیر المؤمنین عمر فاروق رضی الله تعالی عنه یوه شپه د مدینې منورې په یوه کوڅه کې تیریده او د همدې پلان لپاره د حل لار لټوله چې د همدې کار د سرته رسولو لپاره جنګي محاص ته یو داسې سپهسالار وټاکي چې هغه زړور جنګیالی او جنګي ماهر وي. تر دې چې له ژور فکر وروسته یې د فکر رایه په حضرت سلمه بن قیس رضی الله تعالی عنه راوڅرخېده، نو ځای پر ځای ودرید او له ځان سره یې وویل، واه، همدا زما موخه وه، د هغه قمندان دی چې زه یې په لټه ګرځېدم. کله چې سهار شو نو د خلافت دربار ته یې راوغوښته او ورته ویې فرمایل، سلمه، زه غواړم چې تاسې د اهواز په سیمه کې د جنګي لښکر سپهسالار وټاکم. زه تمه لرم چې تاسې به په سمه توګه د خپل دندې حق ادا کوئ. سلمه بن قیس رضی الله تعالی عنه د یو منونکي غلام په څیر د درناوي لپاره سر ښکته که او په میړانه یې دې کار ته غاړه کیښوده. له دې وروسته ورته امیر المؤمنین عمر فاروق رضی الله تعالی عنه لازمې لارښوونې وکړې او د دې جنګ له اصلي موخې څخه یې په پوره ډول خبر که. او بیا یې له دې وروسته ورته یو څو اغیزناکه نصیحتونه وکړل چې په جنګي محاس کې ورته په کار راشي. حضرت سلمه بن قیس رضی الله تعالی عنه د امیر المؤمنین عمر فاروق رضی الله تعالی عنه نصیحتونه او لارښوونې واورېدې او د حضرت عمر رضی الله تعالی عنه سره دا ژمنه وکړه، که د الله رضا وي ستا د حکم او لارښوونو پر اساس به خپله راسپارل شوې دنده سرته رسوم او له خپل لښکر سره د اهواز سیمې په لور وخوځېد. عمر فاروق سلمه رضی الله تعالی عنه او د هغه لښکر ته د سرلوړۍ دعا وکړه او په نیکو هیلو سره یې دوی ته الوداع وویل. اسلامي لښکر له ډکو جذبو او ولولو د خپل مزل په لور وخوځېدل چې په لاره کې له ډول ډول شکنجو او غرونو او درو سره مخامخ شول. خو دوی به دا هر څه په ورین تندي له سترګو تېرول او د خپلې موخې په لور یې لاره لنډوله. د مجاهدینو په ژبه د قرآن آیتونه جاری ول او د دې لوی نعمت څخه به یې په مینه او خلوص بې سارې خوندونه اخیستل. د دوی په پاکو زړونو کې د قرآن رڼا، د سنتو ډیوه او د اسلام څراغونه بلیدل. دوی کله له داسې پیښو او ترخو حالاتو څخه ویرېدل. د دوی په زړونو کې یوازې د الله ویره او د رسول الله صلی الله علیه وسلم د سنتو اتباع خوندي وه. له څو ورځو مزلونو وروسته میړني مجاهدین خپل مخې ته ورسېدل. د اسلامي لښکر قمندان سلمه بن قیس د امیر المؤمنین عمر فاروق له لارښوونو سره سم د ایران د لویدیځې سیمې اهواز ته د اسلام د قبلولو بلنه ورکړه، خو دوی په قطعي صورت له اسلام څخه انکار وکړ.
نو په همدې اساس له اسلامي پوځ سره پرته له جنګه بله کومه لار پاتې نه شوه. مجاهدینو د الله اکبر نارې پورته کړې او د جنګ ډګر ته یې ور ودانګل. د سترګو په رب کې میدان ګرم شه، تورې وشرنګېدې، له سرونو یې لمبې پورته شوې. دواړو لورو ته مقابله پیل وه. اسلامي مجاهدینو په جذبه او میړانه خپل طاقت ازمایلو او د شهادت د جام څکلو لپاره یې له یو بل څخه وړاندې کېدل. الله رب العزت د دوی قربانی همداسې پرې نښودله او ډیر ژر یې برای ور په برخه کړه چې د اهواز سیمه په پوره ډول د مسلمانانو تر قبضې لاندې راغله. کله چې جګړه ختمه شوه، د غنیمت مالونه راټول شول. د لهکر سپه سالار د غنیمت د مالونو په ویشلو بوخت و چې د ده نظر په یو قیمتي هار پرېوت. سمدلاسه یې په زړه کې راتېره شوه چې نوموړی هار امیر المؤمنین عمر فاروق رضی الله تعالی عنه ته په ډالۍ کې یوسي. نو ټولو مجاهدینو ته یې مخ کړه او ورته ویې فرمایل، ای خلکو، که زه دا هار ستاسو په منځ کې وویشم نو تاسې ته به هیڅ ګټه ونه رسوي او یوه یوه دانه به په خپله ځلا او ښکلا هم له لاسه ورکړي او د هار قیمت به بې ارزښته کړي. او که تاسی ما ته په خوشحالی اجازه را کړی نو زه به دا هار د امیر المؤمنین عمر فاروق رضی الله تعالی عنه په خدمت کې د ډالۍ په توګه وړاندې کړم. ټولو خیر غوښتونکو صحابه و کرامو په یوه خوله ځواب ورکړه، زموږ ټولو خوښه ده هرومرو یې امیر المؤمنین عمر فاروق ته ورکړه. سلمه بن قیس رضی الله تعالی عنه هار په یو قیمتي ډبۍ کې بند که او بیا یو نږدې خپلوان راوغوښت او لارښوونه یې ورته وکړه چې دا هار به امیر المؤمنین عمر فاروق رضی الله تعالی عنه ته رسوي او له دې وروسته به ورته د فتحې زیری هم ورکړي. د حضرت سلمه بن قیس رضی الله تعالی عنه نږدې خپلوان فرمایي، کله چې زه د امیر المؤمنین سیدنا عمر فاروق رضی الله تعالی عنه په خدمت کې حاضر شوم نو د ډوډۍ وخت و. ډیر حاضرین په ډوډۍ خوړلو لګیا ول. امیر المؤمنین عمر فاروق یوې امسا ته تکیا وهلې وه او خپل ځانګړي نوکر ته به یې امر کوه چې دا ډوډۍ د هغه پلانکي سړي مخې ته کیږده، په هغه لوښي کې خوروا کمه ده، خوروا ورته واچوه، د هغه پلانکي سړي په مخ کې ډوډۍ کمه ده، نوره ډوډۍ ورکړه او داسې نور. کله چې زه له هغه سره مخ شوم نو عمر رضی الله تعالی عنه راته وفرمیل، کینه، زه د هغه تر څنګ کیناستم. له دې وروسته یې زما مخې ته ډوډۍ کیښوده، ما هم په ډوډۍ کې ګډون وکړه. کله چې خلک له ډوډۍ اوزګار شول نو عمر رضی الله تعالی عنه خپل نوکر ته وویل، دسترخوان راټول کړه. بیا له دې وروسته عمر خپل کور ته ننووت، ما هم دننه د ورتللو اجازه واخیسته. د شفقت او مهربانۍ له مخې راته اجازه راکړل شوه. امیر المؤمنین عمر فاروق رضی الله تعالی عنه دننه په یو توشک کیناست او یو بالښت ته چې د کجورو له پوستکو څخه ډک شوی و تکیه شو. یو بالښ یې ما ته رانږدې که، ما هم تکیه ووهله. د عمر د ناستې له ځای څخه شاته پرده وهل شوې وه، نو پرده یې په احتیاط سره راپورته کړه او بیا یې خپلې مېرمنې ته آواز وکړه چې ای ام کلثوم، ما ته ډوډۍ راوړه. د سلمه بن قیس رضی الله تعالی عنه نږدې خپلوان وایي چې زما په زړه کې راتېره شوه چې امیر المؤمنین عمر فاروق رضی الله تعالی عنه د ځان لپاره ځانګړې ډوډۍ تیاره کړې ده. په دې وخت کې میرمن ورته یوه ډوډۍ چې د پاسه پرې مالګه ایښودل شوې وه حاضره کړه. امیر المؤمنین عمر فاروق رضی الله تعالی عنه ترې له پردې شات څخه ډوډۍ راواخیسته، بیا یې ماته ست وکړه او راته ویې فرمایل، راځه ډوډۍ وخوره. ما د هغه د رضا لپاره دوه مړۍ او درې مړۍ هم د هغه سره ډوډۍ وخوړله. او د سلمه بن قیس رضی الله تعالی عنه خپلوان وایي چې د هغه د خوراک طریقه دومره ښایسته وه چې ما هیڅکله داسې څوک نه و لیدلی چې د ده په څیر ډوډۍ وخوري. بیا یې له مېرمنې څخه اوبه وغوښتلې، مېرمنې له پردې شاته اوبه راوړې، نو ما هم اوبه وڅکلې او امیر المؤمنین عمر رضی الله تعالی عنه هم اوبه وڅکلې. نو چې کله حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنه د ډوډۍ له خوراک څخه فارغ شه نو ما ورته وړاندیز وکړه، ای امیر المؤمنین، ما د سلمه له لورې تا ته یو لیک راوړی دی. امیر المؤمنین عمر فاروق رضی الله تعالی عنه راڅخه وپوښتل، له کومه ځایه راغلی؟ ما ورته وړاندیز وکړه، د اهواز له سیمې سلمه بن قیس رالیږلی یم. امیر المؤمنین راته په خوږه ژبه وفرمایل، زه د سلمه بن قیس استازي ته هرکلی وایم. بیا یې د اهواز د
په اړه راڅخه پوښتنه وکړه. ما ورته وړاندیز وکړ امیر المؤمنین، زه تا ته د اهواز د فتحې زیری درکوم، او بیا مې ورته د فتحې او بری ټول جزئیات ور وړاندې کړل. د سلمه بن قیس استازی فرمایی چې بیا عمر رانه وپوښتل، آیا تاسې د بصرې په لار تللي وی؟ ما ځواب ورکړ هو. عمر بیا راڅخه وپوښتل د مسلمانانو څه حال و؟ ما ځواب ورکړ چې الحمدلله په خیر او خیرت سره ول. عمر بیا راڅخه وپوښتل په بازار کې د توکو نرخونه څنګه ول؟ ما ورته وړاندیز وکړ د اړتیا هر چیز په آسانه بیه و. له دې وروسته د امیر المؤمنین عمر فاروق رضی الله تعالی عنه په ډبې سترګې ورخطې شوې، نو یې پوښتل دا ستا په لاس کې څه شی دی؟ ما ځواب ورکړ دا یو قیمتي هار دی چې زموږ لوی سپه سالار تاسې ته ډالۍ کړی دی. دا هار هغه ته په غنیمت کې لاسته ورغلی و. له دې وروسته مې د هار ډبې امیر المؤمنین عمر فاروق ته ورکړه. امیر المؤمنین عمر فاروق رضی الله تعالی عنه ډبۍ خلاصه کړه، نو یو قیمتي هار یې ولید چې شنې ځلیدونکې مرۍ یې درلودلې. کله چې پرې سترګې ورخکې شوې، نو له غصې څخه تاو راتاو شو او هار یې له ډېرې غصې په ځمکه وغورځاوه چې ټولې دانې خورې ورې شوې. بیا له دې وروسته امیر المؤمنین عمر فاروق ما ته امر وکړه چې دانې راټولې کړه، او بیا خپل خادم یرقا ته حکم وکړه کله چې دوی ټولې دانې راټولې کړې، نو په زور سره یې ملا کې په دورو باندې ووهه. ما چې کله دانې راټولې کړې، نو د امیر المؤمنین عمر فاروق رضی الله تعالی عنه خادم را باندې د درو گزارونه پیل کړل. بیا له هغې وروسته راته امیر المؤمنین عمر فاروق وفرمایل کم بخته ودرېږه. زه د عمر په حکم سره ودرېدم چې سمدلاسه مې په بدن باندې لرزه راغله. بیا راته عمر حکم وکړه چې همدا اوس سمدلاسه اهواز ته روان شه او د هار ټولې دانې په لښکر وویشه. ما ورته وړاندیز وکړه ای امیر المؤمنین سمه ده، همدا اوس به زه لاړ شم. بیا یې زما لور ته په غصه را وکتل او راته ویې فرمایل په الله قسم که تاسې دا هار په لښکر ونه ویشتو، نو زه به ستا او ستا د سپه سالار سلمه بن قیس هډوکې او پښتۍ ماتې کړم. د سلمه بن قیس استازی فرمایی چې زه سمدلاسه په خپلې سورلۍ راسپور شوم او په سختو او خطرناکو لارو د سلمه خوا ته ورسېدم، او هغه مې له ټول حاله خبر که، او ورته مې وویل ای زمنګه مشره، که تاسې زما خیر او سلامتی غواړئ، نو همدا اوس د هار دانې په ټول لښکر وویشه. هغه راڅخه وپوښتل ولې څه وشول، دومره ولې ویرېدلی ښکارې؟ نو ما ورته ټوله پیښه بیان کړه. له دې وروسته سلمه بن قیس رضی الله تعالی عنه سمدلاسه د هار دانې په مجاهدینو باندې وویشلې. نو د حضرت سلمه بن قیس رضی الله تعالی عنه ژوند، د امیر المؤمنین عمر فاروق رضی الله تعالی عنه ژوند د نن ورځ حکامو او د نن ورځ مشرانو لپاره عبرت او درس دی چې آیا دوی د خپل ژوند په غلا، په غصب او په فساد کې تیر کړی یا په عدالت کې؟ د هغو شهیدانو کونډې او یتیمان نن ورځ زموږ په ټولنه کې شتون لري چې هغوی د بیګا او سهار لپاره څه نه لري چې ویې خوري، لکن داسې غله هم شته، داسې مفسدین هم شته چې د هغوی ځان لپاره په لسګونو ودانۍ او په لسګونو مارکیټونه جوړ کړي. د هغه شهیدانو په وینو باندې دوی تجارت او سوداګري شروع کړې ده. الله ته به ورځي او الله به یې د خپل په حضور کې دروي، الله به ترې پوښتنه کوي. قدرمنو اوریدونکو، نور به واورو خو هغه د یوې دمې نه وروسته. قدرمنو اوریدونکو، بیا هم زموږ سلامونه او نیکې هیلې ومرئ په دې هیله چې تر دې دمه تاسو زموږ ملتیا کړې وي. د رسول اکرم صلی الله علیه وسلم د لویو مجاهدینو او د لویو سپه سالارو څخه یو حضرت سعید بن عاص رضی الله تعالی عنه و. کله چې رسول اکرم صلی الله علیه وسلم وفات شه، نو د سعید بن عاص رضی الله تعالی عنه عمر 9 کاله و.
د دوی نیکه د قریشو مشر و چې خلکو به ورته د تاج سښتن وایه. د دې له امله کله به چې د ده پګړۍ په سر وه نو هیچا به د درناوي لپاره پګړۍ نه په سروله. د سعید پلار د جاهلیت په زمانه کې مشهور اسغلوونکی و. د بدر د غذا په موقع حضرت علی کرم الله وجهو د ده پلار وواجه. یوه ورځ عمر رضی الله تعالی عنه سعید بن عاص ته وفرمیل، تاسې کله کله ما ته په داسې تریخ نظر راګورئ ته به وایئ چې پلار مې دی وژلی وي. په باور سره هغه ما نه دی وژلی، او که ما وژلی وی نو له تا څخه به مې هیڅکله بښنه نه وی غوښتي، ځکه چې هغه یو مشرک او کافر و. سعید بن عاص په ډیره حوصله او ډاډ سره ځواب ورکړه، ای امیر المؤمنینه، که تا زما پلار وژلی هم وی نو تاسې حق په جانب وی، ځکه چې زما پلار باطل پالونکی او د اسلام دښمن و. د اسلام سپېڅلی او مبارک دین د سعید بن عاص له زړه څخه هر ډول کینه، سیمه ایز عداوتونه او دښمني ورانې کړې وې. هغه به فرمایل، زه خو د اسلام یو زویم، زه په خپل اسلام فخر او ویاړ کوم. د ده د مور نوم ام کلثوم و چې د عبدالله بن قیس بن عمر لور وه. په کوچنیوالي کې د اسلام ځلیدونکي وړانګو د ده په زړه رڼا راخوره کړه، او بیا ټول ژوند او ذهن د اسلامي اقتدار تر سوري لاندې تیر شو. حضرت سعید بن عاص رضی الله تعالی عنه د حضرت عثمان رضی الله تعالی عنه د خلافت په دوره کې د هغې اداري یو رکن و چې قرآن مجید یې ټول په یو جلد کې خپور که. هغه به د رسول الله صلی الله علیه وسلم په څیر په ښکلي او زړه راښکونکي آواز د قرآن پاک تلاوت کوه، او کله به چې د چا سره خبرې اترې کولې نو ډیره فصیحه او واضحه ژبه یې ورسره کاروله. سمه د وروسته عثمان د خپل خلافت په دوره کې سعید بن عاص د کوفې والی وټاکه. په مشاهیر الاسلام فی الحرب کې لیکل شوی دی چې سعید بن عاص ته وویل شول چې د حضرت علی کرم الله وجه لهکر سره مقابله وکړي، نو هغه سمدلاسه انکار وکه او ویې فرمایل، زه نه غواړم چې له مسلمانانو سره مقابله وکړم. د همدې له امله له پوځ څخه ګوښه شه او په کور کې د ګوښهتوب ژوند پیل که. د امیر معاویه په دور کې عمر بن عاص د مدینې منورې والی وټاکل شه. دا د مروان بن حکم وراره و، له رنګه غنم رنګه و، کنیت ابو عثمان و، د ډیر عقل پوهې او ځیرکتیا خاوند و. په هر ستونزه کې به له صبر او زغم څخه کار اخیسته. ایمان، جهاد، شجاعت، زړورتیا، فصاحت، بلاغت، سخا، پرهیزګاري د ده مشهور خویونه او اوصاف و. عربان د وینې په غچ اخیستلو کې په ټوله نړۍ کې مشهور و. د یو قتل پر سر به په کلونو کلو د دوی ترمنځ جګړه وه چې په سوونو خلک به پکې ووژل شول، خو اسلام د سعید بن عاص له زړه څخه ټولې کینې او بدبینۍ ویستلې وې. د همدې له امله یې عمر ته دا الفاظ وویل، که زما پلار تاسې وژلی وي نو ته په حقه وې او زما پلار په باطله. دا څومره حیرانوونکی انقلاب دی چې د همدې اسلام په ذریعه حضرت سعید بن عاص رضی الله تعالی عنه تور په برخه شه. سعید بن عاص رضی الله تعالی عنه دومره سخی شخصیت و چې د جمعې په ورځ به یې ډېر صحابه کرام کور ته رابلل، او د دوی میلمستیا به یې کوله، او بیا به یې ټولو ته قیمتي ډالۍ ورکولې. د ده د حکومت په دور کې یو عالم و چې ډېر تنګلاسی او مفلس و. د عالم میرمنې خپل سختن ته مشوره ورکړه چې زموږ والی ډېر سخی او عادل سړی دی، تاسې د هغه په خدمت کې حاضر شئ او له خپل حاله یې خبر کړئ. که د الله رضا وي ناهیلې به دې نه راستونه وي. خو د هغه دور عالمانو ډیر صبر او حوصله او استقامت درلود. د هغه ضمیر نه غوښتل چې یو چاته د سوال لپاره لاس وغځوي. هغوی به ولږې او مرګ ته په سوال کولو ترجیح ورکوله. نو خپلې مېرمنې ته یې وویل، ما مه رسوا کوه، زما زړه نه مني چې د یو چا په وړاندې لاس وغځوم. مېرمنې ورته ویل، ای زما د سر تاجه، والی خو د همدې لپاره وي چې د خپل رعایت اړتیاوې پوره کړي. زه ورشه په دې کار مه شرمیږه. لنډه دا چې د مېرمنې په ټینګار عالم د سعید بن عاص په خدمت کې حاضر شو. هغه په یو مجلس کې ناست و. کله چې مجلس ختم شه نو ټول خلک پاڅېدل. عالم په خپل ځای چوپ ناست و او خوله یې خاموشه کړې وه. د شرم له امله یې خوله کې لاړې وچې شوې وې، خو د سوال کولو جرأت یې نه شو کولی.
سعید بن عاص رضی الله تعالی عنه د عالم لور ته په حیرانتیا وکتل چې نوموړی څه غوښتنه لري، خو عالم په هماغه څیر له شرمه چپ ناست و. نو والي ټولو خادمانو او حاضرو خلکو ته امر وکړ چې بیرون ووځئ. کله چې د ده په حکم ټول حاضرین د باندې ووتل، نو عالم ته یې په احترام او درناوي وویل: اوس خو له ما او تا پرته هیڅوک نشته، مهرباني وکړئ، امر وکړئ، تاسو څه ویل غواړئ؟ عالم غوښتل چې د خبرې لپاره خوله را جوړه کړي، خو بیرته یې سترګې د ځمکې لور ته ښکته کړې. سعید پاڅېده او ډیوه یې مړه کړه چې په کوټه کې تیاره راخوره شوه. نو بیا یې ورته وفرمیل: اوس ووایه څه غوښتنه لرې، که کومه اړتیا لرې نو پرته له شرمه یې راته په ډاګه کړه. اوس خو زما او ستا مخ هم نه لیدل کیږي، نو بیا ولې چپ یاست؟ عالم په ډیر مشکل سره خبرې پیل کړې او زیاته یې کړه: محترمه، زموږ شپه او ورځ په اولږه تیریږي، خپلې حیا چپ ساتلی وم چې تا ته یې په ډاګه کړم او خپله بې کسي درته وکایم. سعید بن عاص چې د هغه خبرې واورېدې، نو ورته ویې فرمیل: سهار وختي د خزانې له فلانکي افسر سره وګورئ، ستا کار به هرو مرو پوره کړي. کله چې سهار شو، نو عالم له افسر سره مخ شو او ورته ویې ویل: والي صاحب ما ته حکم کړی دی چې د خزانې له افسر سره وګورم. د خزانې افسر په درناوي سره ورته ویل: محترمه، ستاسو په هکله ما ته والي صاحب ویلي دي، داسې وکړه چې یو سړی را پیدا کړه چې نوموړي سیزونه ستا کور ته ورسوي. عالم سړی ورته ویل: له ما سره خو داسې سړی نشته چې دا کار را سره په مخ بوزي او مرسته را سره وکړي. له دې وروسته عالم کور ته ناهیلی او خفه راستون شه او خپلې میرمن ته یې په غصه وویل: ای ناپوهې، والي به هرو مرو ما ته اوړه یا بل دروند شی راکوه، که نغدې پیسې راکولی نو بیا یې راڅخه د بل سړي غوښتنه نه کوله. میرمنې ورته ویل: ای زما د سر سوریه، ته مه ورخطا کیږه، هغه چې تا ته هر شی درکړي نو دا د تقدیر پریکړه وګڼه، الله به مو یوه ورځ حالات جوړ کړي. موږ وږي یو، اوړه هم زموږ لپاره لوی غنیمت دی. خو سختن یې له دوباره تک څخه انکار وکړه. لا ساعت نه و تیر شوی چې د خزانې وکیل یې د کور دروازه وټکوله او ویې ویل: ما د والي په وړاندې ستاسو ستونزه وړاندې کړه او ورته مې وویل چې له نوموړي عالم سره څوک مرسته کوونکی نه و چې سیزونه ورسره تر کوره یوسي. نو هغه ما ته حکم وکړه چې له ځان سره درې غلامان بوزه او له دې سره سره 10,000 اشرفۍ یې هم ورته یوسه او ورته ووایه چې د والي دا ډالۍ قبوله کړه، او بیا ورته درې وړه غلامان من هم پریده چې د دوی په خلاصه سینه خدمت وکړي. عالم چې د والي دا ښه سلوک ولیدل، نو په سترګو کې اوښکې راغلې او د الله رب العزت شکر او عنایت یې پر ځای کړ. د دې عالم ژوند او د دې والي ژوند د نن ورځ علماو او د نن ورځ والیانو لپاره لوی عبرت دی. ولې د غلامي سرونه د کفارو او د مفسدینو دفترونو شاته ښکته کوي؟ الله به تاسو ته روزي درکوي. که د شرمه او د حیا نه چانه سوال نشئ کولی، ځان الله ته حواله کړئ، الله به ستاسې روزي درکوي. د داسې ژوند نه چې د درباریتوب ژوند تیر کړئ، د حکامو او د مفسدینو دروازو شاته ودرېږئ او د هغو بدو کړنو ته جواز ورکړئ، سلواره والله مرګ بهتره دی. او داسې والیان هم نشته دی، داسې حکام هم نشته دی چې هغوس که د علماو قدر وي او د ستاسو اړتیاوې پوره کړي، بلکې ستاسو لا نوره هم بېعزتي به کوي. یوه بله پیښه ده چې له سعید بن عاص څخه یو بانډچي سوال وکړه چې زما سره مالی مرسته وکړه. سعید بن عاص خادم ته د 1500 روپیو حکم وکړه. نو خادم ورڅخه وپوښتل: 1500 درهم ورکړم یا دینار؟ سعید بن عاص ورته وفرمایل: زما په فکر کې خو درهم و، البته که ستاسې په زړه کې د دینار فکر راګرځېدلی وي نو دینار ورکړه. کلیوال او بانډچي 1500 دینار په لاس کې ونیول او همالته په ژړا پیل وکړه. سعید بن عاص چې هغه په ژړا ولید، نو په حیران تیا یې ترې وپوښتل: وروره، ولې جاړې؟ آیا ستا د خوښي له مخې ستا غوښتنه پوره نه شوه؟ هغه کلیوال او بانډچي ځواب ورکړه: زه په دې خبره ژاړم چې ځمکه ستا په څېر د برکت څښتن او سخي انسان ولې په خپله غیږه کې رانیسي او ولې خاوره ستا غوښه خوري؟ یعنی ستا په څېر انسانان ولې مړه کیږي او خاورې کیږي؟ ما ته خو تاسې د انسان په جامه کې د لوړې مرتبې پرښته څرګندېږئ. دا د هغو ژوند و. نن ورځ راشئ د خپل ژوندم وګورئ، د خپل حالاتم وګورئ او د خپل ژوند د هغو د ژوند سره لږ پرتله کړئ چې موږ په څه روان یو او هغوی په څه، رضی الله عنهم اجمعین. نو قدرمن اورېدونکو، دا وه زموږ د نن ورځې خپرونه چې ستاسو درانه حضور ته وړاندې شوه. تر بلې خپرونې پورې چې زه بیا هم ستاسو درانه حضور ته راځم، تاسو ټول په پاک رب سپارم. پاتې ژوندم نیکمرغه، ښاد، بریالي او کامیاب اوسئ.
طيب معبود المسلمين تحسني رب العالمين طيب مالك اليوم الدين الله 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 انت احسن الخالقين تحسني رب العالمين طيب مالك اليوم الدين الله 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 تقلب الليل والنهار وأنت تنتر الأمطار أنت رحيم أنت قهار تقلب الليل والنهار وأنت تنتر الأمطار أنت رحيم أنت قهار أنت أرحم الراحمين طيب مالك اليوم الدين تهزت رب العالمين.